السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیجان تاسو نامه ده؟ زما محله نامه ده. تاسو کوم ځای نه راغلي یو؟ موږ د باجوړ نه راغلي دیر منډل. دیر منډل نه. تاسو ته څه تکلیف و؟ یاره چې زموږ پر املا د MRI مو سره کړی وو، ډاکټر سردار حسین صاحب ته ځان وښودو MRI کې. هغه راته وویل چې ستا MRI راته وویل چې ستا پر املا پر یو مهره پورې لاندې سټ کې دغه ده، غوښه ده. نو بیا زه ډېر ټینشن کې کړم او ډېر زیات هغه دوایي نه مې خوړلې چې دوایي نه مې خوړلې او وختاً نشه به وه. بیا به د هغې نه بعد بیا راته تکلیف جوړ کړو. تاسو د MRI دي څو MRI دي کړي دي؟ یاره 3 MRI مې کړي ده، 3 MRI مې کړي دي. 3 MRI دي کړي دي. 5200 روپۍ درته MRI او رپورټ ورڅخه شوی. ښه. او دا دوايانې پنډه درکړي دي؟ دا دوايانې تقریبا 4-4.5 روپۍ. اچھا. وختاً کار جوړ کړو، صرف نشه به وه چې دوايانې مې خوړلې اوس وختاً نشه به وه چې نشه به ختمه شوه چې بیا مسله راغله. صحیح. چا وایي چې لیکن مربوط کې په کټخیل کې ډاکټر صاحب دی فزیکل دغه کوي. اچھا. او نو زه راغلم ماشاءالله ډاکټر صاحب د دغه نه زه 100% مطمئن یم. مطمئن دي دا یم چې ماشاءالله ملا مو څخه برابر شو، ښه ټیک شو. او کوم فزیکل دغه چې راته تاسو وښودو او چې دا بچیانې صورت دا داسې دی چې لکه دا کس تاسو چې کوم وینو که نه، دا پرونه ما ته د کال وکړو باجوړ نه ډېر په تکلیف باندې و، لکه یو سړی چې ډېر یو جړا شکل کې وي، خبرې یې نه شو کولی، اواز یې نه راتلو، په جړا شکل کې مطلب د ملا یې نیولې وه که نه، مورې خرابې وې. نو د ما ته کال وکړو داسې ماسپښین ټیم ته چې لکه موږ درشو، ما ورته ویې چې اوس خو ټیم ناوخته، نو دا ډېر په تکلیف و، که نه دا په هغه ټیم راتللو خو نه راغلو یم. اوس چې کوم دا سهار ما ورته ویله د ویې چې ما علاجونه ډېر کړي دي، په ډاکټرانو ډېر ګرځېدلی یم، علاجونه مې ډېر کړي دي، پېښور کې یو ځای بل ځای ډېر ډاکټران مې کتلي دي خو نه اوس راښه کېدلو. نو چې کوم دا موږ ته یې کال وکړلو دغه سره دا MRI د په لاس کې دي، تاسې وینو 3 MRI چې کوم د کړي دي په ډاکټرانو ستړي شوي دا نه ښه کېدلو، ډېر په تکلیفونو کې و. نو ما ته یې کال وکړو، ما ورته وویل ډایرکټ ما خوا ته راشه، په فضل د الله د غزي نه به ښه کېږي. اوس تاسو مخکې دا کس ناسته که نه باجوړ دی، دی لکه مروت یم ډاکټر یم، دا د خپل هڅه تاسو نار و چې ما په نیمه ګنټې کې کوم علاج ورته وکړو، بغیر انجکشن بغیر اپریشن ما علاج ورته وکړو، په لاسو ذریعې سره په مشین ذریعې سره ټیکنیکل علاج ده. نو مریض مې په مخ کې ناسته ډایرکټ مریض ویل چې بالکل ټیک ټاک شوم، معامله د ختم شو، مخکې داسې کېناستېدی نه شوم، نه ګرځېدی شوم، نه په طرف په سیټ باندې کېدلی شوم. اوس چې کوم د ډایرکټ ملا خلاصه شوه، د ډایرکټ درد ختم شو، د چې کومه کمپریشن راغله، اوس سپاینل کارډ چې کوم د L5S1 ډیسک چې کوم د خراب و، ډیسک کې سیټ تسلیپ شوی موره، چې کوم نرو کمپریشن راغله او نرو دباو کړه او ډاکټرانو ورته ویل فرق وخه راغلی، عام مسله یې وه. نو ملا یې نیولې وه ډایرکټ چې کوم ملا خلاصه شوله، کنی دا مخامخ باندې ناست دغسې ورور کیسه وه که نه وه؟ په دغې طریقې کیسه وه. ته مخکې دغسې کېناسته دی و چې د دې شولې چې دا څنګه اوس ناستې؟ مخکې مطلب کېناستېدې لا نه شوې، په سیټ مې نه شو کېدلی که نه اوس بالکل پاسېدې به نه شو، هینګ شوی وي چې پاسېدل به نو 2-3 کسانو به زرو باندې به پاسېدل. نور په موقع د ملا خلاصه شو، تکلیفونه ورته ختم شولو، څه دوايي انجکشن یا اپریشن ورته وکړو. نور خلکو د دغه علاج باره کې څه وایي چې یاره کوم خلک ستاسو نه پکې څه دغه نه کومه څه کمیشن دغسې خاص د الله رضا لپاره چې چاته دا مسله وي په کار دی لکه موبایل کې خو زیل اکسیډ کړی کټخیل نومې دی شو حضرت بلال ډاکټر بلال خلا نو سپیو سړی بیا راوړي ډاکټر صاحب په دلته چې دا ډاکټر صاحب نوم مشهور دی، زه یو د خپلونه دا عرض کومه دا د خپل ډاکټر صاحب ته خپلې مسلې دي الله پاک دې مسلو په هغه باندې دغه وکړي چې دا راشي موږ پېښور کې ورځي کې अब हम विजिट को पे विजिट बाने मग दो देर फाते मलगरा बटखेला पेशावर दा मग विजिट काऊ काना वजू په موقع د علاج نه مطمئن نه بالکل نور خلک چې دغه علاج کې چا موري خراب وي، ملای خوږيږي، رګ نسای وي، رنگړوای وي، لاسونه پخې خوږيږي، ودوي املا وي، نو ته دغه خلکو باره کې څه وایي چې دوايانې دې کوي اپریشنونه دې کوي که نه دې کوي؟ زه به دومره وایم چې دوايانې داسې دي چې دا یو نشه ده، سړی که دا دوايي وخوري نو هغه وختاً نشه وکړي. نو د دې کوم علاج دغه دی، دا فزیکل علاج دی چې راشي صرف داسې وختاً نشه به وکړو، بیا به داسې و چې بس بیا به راته بیا ماشاءالله چې ډاکټر صاحب فزیکل لغزه ما وکړو، هغه فزیکل دغه یې کړم نو ماشاءالله بس هر چاته چې دا مشکلات او دا مسلې نو مهرباني وکړئ، مسله دا چې ډاکټر صاحب سره رابطه وکړئ او د ده خواته راشئ او انشاءالله دا نه او بغیر د دوايانو بغیر د
انجیکشن نه بس تاسو مسله کلیر شي صحیح شو. او دویمه خبره پکې دا ده چې دا موږ سره دا وایي مې سره دا مریض ما راوستو په سلور مې راوستو ان شاء الله په ګنټه کې نو مطمئن شو چې دا په خپل پوس روان یو دوه زندگی ان شاء الله نو موږ پوره مطمئن یو بس چا سره مسله نو بس د سره رابطه وکړي او راځي چې چا سره مسله په اپریشن نه ځان بچ ساتي میډیکل نه ځان بچ ساتي نو د سره رابطه وکړي او راځي صحیح شو. الله مو خوشحاله را الله دې شفا درکړي. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام.